د جګنات نه راغلی صوابینا او جو زم دا مریض او لک دې د پیښور نه د مردان نه دې موږ مکمل لا ریجټ کړي وو لک ډاکټرانو راته ویل چې بس بوې زه او که پینځره د ژوند دی که دوه ورځې ژوند دی بس هر څه ولور کوي لکه زموږ د غاړه دې پاره غاړي او الحمدلله دا تقریبا شپږم پیره باندې موږ راوستو او دا څه ونته گزاره شو چې ان شاء الله درمه زه استاد تاسو کوم چې بیا راوړو کنه لکه مطلب مکمل مکمل سټ شوی دا لکه نور کله موږ په راغستا په دوه کسا په سلور کسا دا موږ په کټ کې کینوله باتروم ته وړلو اوس په خپل باندې دي لکه نن نه تمامه وي چې لکه دی هغه ټیچر غونډې پرې خې دي په خپل باتروم ته تل راغلې دا ستاده خبره مطلب دا چې هغه مریض چې ډاکټر ول چې دورزو کې بمري بالکل په دې هغه نن سبا داسې حالات کړي چې په خپل ګرځي چې ته دومره مطمئن چې نور راشه مګر نور راشه مګر مې زوست استاد نه تاسو کوم چې را مونږ ته لکه بیا راتلو ته ضرورت شته یا نشته دا وای مونږ نور د دد چې کومې ګولې دې مونږ راګی دا استعمال کو کنه استعمال لکه مونږ د خپل دومره مطمئن یو دا ډاکټرانو دلا سمو مکمل لا فارغ شو یو مولانا صاحب داسې مریضان چې دل تراشی لکه دا ډیر زیات مطمئن لاړ شي او هغه ډیر زیات مطمئن دي کې خاص وجه سوي داسې ځنې مریضان راشي هغه یو خو دا چې مونږ یا الله یا سلام وظیفه ورکو زما یو کمشنر دوست دی هغه نوم به معلومه حیدر نومې دی په سکر کې دی کمشنر دی د ګوجروال کمشنر او بیا د ملکن تر هغه درو ورځې پس بیا دا غي الته کې ترانسفر شو سکر ته نو هغه ورځې مراته خاندل دغه د ګردو خپل کینسر نو ماته په ټلیفون وچ دا تاسو یا الله یا سلام وظیفه وي دا ما د بنگلاديش د علماو هم تاسو نو ک دا د کینسر سلس ختمي دا چکم روحانيات دي تلاوتونه دي یا د الله اسماء الحسنا دي دا د کینسر چکم سلس دي او کم جراثیم دي هغه مکمل ختمي مونږ هر مریض له وظیفه هم ورکو او د شپې 3 بجې چې یو ګلاس ګرم وبو کې دوه درې نیموان لچونه کې او اغس کې نو د کینسر سلس او دا غي اجر دي چکم دي اپ زور د الله تعالی ختم شي نو جسمانی او روحاني علاج د تدواړه دي او د دین علاوه زمونږ د علاج بل غذا خپل کتري ګولې سنگ چې ملګری وي نام ورکو ولا نو الحمدلله زمو سره د کینسر مریضان او الحمدلله چې 99% ټیک روان دي او موږ له هغه مریضان راځي کوم مریض دا سی وای چې یاره زراغله مو ټیک نشم دي کې خاص وجه څه شي وي جی دا غي خاص وجه هم دا وي چې دلته وته مونږه دا یعنی ولیکو یا وظیف ورکو نو وظیفه په پابندۍ سره کوي نه هغه یقین برابر وي او نو هغه زمونږ دوا یعنی واخلي هغه لاند دوا چې ما خو کې متراپی شروع کړی دا ډاکټر نه دوا یعنی خرم او د دې علاج خامخا جاری دی مونږه لګدام پکې وایو له خپه شو چې د ډاکټر علاج جاری نه بیا دلته ولې راځي وګوره کاغذ سره جوړې دی شو خو جوړ شوی به وکنه نو څومره چې موږ له مریضان راځي نو دا ډاکټرانو ډاکټران نه خپه نشي نو والله که زما دې خبره کې دار چې زه ډاکټر خلاف کوم نه ډاکټر الله تعلیم ورکړی دی تعلیم یې کړی دی سبقونه یې ویلي دي ډګری اغشتی دي ډیپلومې اغشتی دي پرکټیسونه یې کړي دي اپ خپل ځای یو خبره ده خو اوسه پورې ما د کینسر مریضان یا د ایډز مریضان یا د شوګر مریضان ډاکټر سره یا د زړه اپریشنونه ولو کی اخیری کې بیا د دمونو پس راځي او هغه شی ناکام وي نو موږ دا وایو چې بای بر وخت تشریف راوړې پېښور ضلع 400 دا روډ شالم پل روحانيات هم دي او دې سره بیا زمونږه علاج بل غزام دي زمونږه د شوګر یو سټ په مونږه سٹارٹنگ کې دا په 350 باندې وو سٹارٹنگ کې دا په 300 350 باندې زموږه شټو اوس دومره ګرانې شو تاسو یقین پالو کې د پیسې قیمت بالکل نشته نو دا د ګرانې په دې دور کې 700 والا تر 800 900 پورې دا زموږه د شوګر شټ دی الحمدلله چې په زرګونو مریضان سره جوړ شوی دی با ثبوت او دې کې چې کوم خلک دا سی وای چې را غپ دی یا دا دي نو دا خپل یا ډاکټران وی یا دمګر وی یا تعویزګر وی نو دا غي مخ نیوي شوی دا نو هغه دغه د پاره دا څه کمنټس کې چې را خلکو ته نظر تور شي او الحمدلله زمو خپل چې کوم ملګری دي نو هغه راضي او چې کوم مطمئن خلک دي هغه په کمنټسونو باندې هغه د چا نشي منې کولی فقط خیر ته په کوم واسطه باندې راغلی چې چادر تویر یا خبر شي وي او چې خبر شو دا زمو یو گاونډي وو اغم دا ستار نومي والد صاحب را وسته دا اغم ډیر سخت کینسر مخ کې راغلی او پهلوان بالکل نو دا داغه په واسطه موږ دغه علاقه کیا په دې ټیم کیا موري سے پر کسان کې سو په جنګلو دي خپل سر اشتداد پچشته هیڅ بګینشته دا زم راته نو معلوم پته پوسونو راغلی